سلامونه علیکم احترامات دا وساس کل یوټیوب چینل درنو لیدونکو خو کرو جوړول تاسو کلیمو پرتنوي په نن ویډیو کې تاسو ته ښیم څنګه کولای شئ تاسو د اسنادو څخه سکین وکړئ هغه کې د کارت پاسپورت یا نور کوم داس شیان چې غواړئ تاسو هغه سکین په خپل موبایل کې هغه یا پرینټ کړئ یا کوم بل استفاده ترې وکړئ یا پی ډی اف ته وړئ نو تاسو به څنګه خپل اسناد سکین کوئ په نن ویډیو کې تاسو ته ټول طریقه ښیم او د تر وایره سره وګورئ خو مشو لازم نه د نور مرګر سره هم شیر کړئ زموږ دغه نو یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ راځئ دا ویډیو ته ملګرو کله چې تاسو یو ډاکومېنټ سکین کوئ غواړئ چې تاسو یو ډاکومېنټ پی ډی اف ته واړوئ په موبایل کې در سره سکین کړئ وروسته پرینټر کړئ نو هغه به تاسو څنګه سکین کوئ به د اندېښنې کې به وایي په دفترونو اداراتو کې به تاسو دغه خبره اورئ چې ډاکومېنټ سکین یې کړو نو تاسو سره به دا اندېښنه پیدا کېږي چې څه ډول مثلا موږ ډاکومېنټ سکین کولی شو نو راځم تاسو ته په دغه ویډیو کې مکمله طریقه ښایم مخکې له دې چې دغه ویډیو شروع کړم لازما زموږ همدغه نوی چینل در سره سبسکرایب کړئ همداشان څنګه د بیل نښان ووهئ هلته وړوئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو دمخه تاسو ته در ورسېږي د هر څه دمخه به تاسو راشئ ملګرو خپل پلی سټور ته کله چې خپل پلی سټور ته راغلی خپل پلی سټور به راخلاص کړئ دلته به تاسو څنګه وکړئ سرچ باکس ته به راشئ سرچ باکس ته چې کله راغلی دلته به تاسو ورته ولیکئ کیمرا CAM او S سکینر ښه لکه په سکرین باندې تاسو ګورئ کیمرا سکینر مې چې کله ولیکئ دغه دوام اپلیکیشن دی دغه یو تاسو به دې باندې کلیک وکړئ د هغې وروسته به تاسو څنګه وکړئ تاسو به راشئ دلته همدغه اپلیکیشن به راخلاص کړئ ما نه اوس اپډیټ غواړي هلته په پلی سټور کې دلته ما تیاره انسټال کړی دی اوس تاسو ته لنډ ښیم بیا د اپډیټ کوم وخت نیسي نو دلته به تاسو دغه راخلاص کړئ کله مې چې راخلاص کړل لاندې دغه د کمرې په ډول یو نښان تاسو ته درکوي دغه به تاسو کوم پرمیشن چې غواړئ هماغه به ورکړئ د کمرې په ډول نښان به ووایئ مثلا ما سره دلته یو دغه ډاکومېنټ دی زه راځم دلته دغه څنګه کومه سکین کوم هر کله مې چې دغه سکین کړ تاسو وګورئ دلته دغه برابر شو دغه شین رنګه خط دلته به تاسو د عکس په ځای باندې کلیک وکړئ اوس وګورئ دغه څنګه شو دلته ما سره دغه سکین شو کله چې سکین شو دغه اوس دلته صاف کېږي د هغې وروسته څنګه کېږي تاسو ته وایي چې اوس دلته تاسو کوم ډول مثلا ډیزاین ورکوئ کوم ډول یې صف کوئ د هغې وروسته کله چې تاسو دغه صف کړئ د هغې وروسته تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو هر ډول ایډیټ بیا هم کې کولو لاندې وګورئ ایډیټ شته او که تاسو بل عکس ورسره یو ځای کولو د لاندې څنګه وګورئ اټ کیمرا په دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ تاسو سره بل عکس هم څنګه کېږي ورسره اضافه کېږي شیر کولو نو همدغه ځای څخه شیر کېږي هم او هر ډول چې ایډیټ پکې کوئ هغه تاسو خپله پوهېږئ همدلته ایډیټ فلټر ورکوئ کرپ کوئ کوم ځای مثلا کټ کوئ ریټیک بیرته یې اخلی سم نه دی اخیستل شوی ټکسټ او برش همداشان پیج ټایټل هر څه تاسو ورکوئ همدلته دغه ټوله ایډیټ تر سره کېږي د هغې وروسته تاسو شیر پاس وګورئ پاس باندې کې ډن سره په څنګ کې شیر وګورئ که تاسو دلته په شیر باندې کلیک وکړئ په دغه ځای کې پاس نو تاسو دا له همدغه ځای څخه بل چا ته هم لیږلی شئ هیله لرم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلی وي داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازمه موږ در سره تعقیب کړئ